السلام علیکم زما د یوټیوب چینل مینوالو ملګرو یو ډیر ضروری خبره کول غواړم اوس مې په سوشل میډیا کتل چې عباد وزیر ایس ایچ او د خزانه شوګر مل علاقه کې چته ایس ایچ او دی یا خو زما خل دوزی تانه کې دی یا چته ځان له بله تانه ده نه خبر بس چرته د روډ ده نو هغه یو گاڑی ناکه بندی دوران کې یو گاڑی ودرولو نو تورې شیشې هم لګولې وې او نو هغه کې پته ولګېده چې یو ګنمین هم ناسته او د پولیس یونیفارم یې مچولی ده ورسره چې کوم د کلاشن کوف هم ده نو عباد وزیر څنګه چې وزیر اعلی اډو چې یاره د اصلي نمایش باندې پابندي ده او دا چې کوم پرایویټ ګارډ دی هغې به یونیفارم هم د پولیس نه اچوي نو ضروري خبره ده هغې باندې بیا عمل درآمد پولیس والا خو کوي نو عباد وزیر چې هغه گاډی ودرول نو دننه چې کوم ګنمین و هغې ورسره بدتمیزي م وکړه او بیا چې خبر شو نو وروسته ایم پی عباد وزیر هغه هم ورسره بدماشي وکړه او دې باندې بیا لږه تلخیم وشوه هغه چې وزیر اعلی خبر شو نو هغې چې کوم دی هغې ایم پی اے فیور کې عباد وزیر چې کوم دی آی سسپینڈ اوس خبره دا ده چې عامر تکالی والا چې کله کیس راغلی و نو هغه کې زمونږ پولیس افسرانو خلاف سخت ایکشن اغوستلی شوی و ځینې پکې ټرمینیټ شوي وو ځینې پکې سسپینډ شوي وو هغه ایکسپلینیشن کال شوی و لکه قانوني کاروایي هغې خلاف چې کم شوي نو ټولو خلکو ویل چې دا خو ډېر انصاف ده اوس وزیر اعلی صاحب اوس یو دوه ورځې مخکې حکومت د طرفه دا نوټیفیکیشن راغی چې یاره اصلي نمایش څوک به هم نه کوي او بله خبره دا ده چې د چې کوم پرایویټ ګارډ دي هغوی به چې کوم دی د پولیس یونیفارم بنا اچوي نو دې ایم پی اے نامه اجمل خان نه جوړې نو دې وایلیشن دا وکړو چې یو خو یې د اصلي نمایش هم وکړو او بله خبره دا ده چې تا خپل یو ګارډ کینولی دی هغې ته د پولیس یونیفارم هم اچولی دی او تورې شیشې دې هم لګولې دي تا درې جرمونه وکړل ایم پی اے صاحب یو خو دې تورې شیشې لګولې دي بل اصلي نمایش دې هم کړی دی درېیمه خبره دا ده چې تا خپل پرایویټ چې کوم ګنمین د هغې ته د پولیس یونیفارم هم اچولی دی ته ایم پی اے نو د دې مطلب خو دا نه ده چې ته قانون نه بالکل بالاتر یې یا قانون تا ته ټوکې ټکال ښکاري وزیر اعلی صاحب خپل ووټ بینک برقرار ساتلو دپاره خپل حکومت برقرار ساتلو دپاره خپل کورم برقرار ساتلو دپاره دا خبره چې کوم دی دا سراسر ناانصافي ده او وایلیشن ده تاسو په خپله قانون جوړوئ او په خپله قانون ماتوئ ایم پی اے آسمان نه راکوشوی دی ایس ایچ او عباد وزیر چې کوم ده یو انتہائی جرأتمند سړی ده او جرأتمند کار یې کړی دی نن چې دې دا کار وکړ نو ماته ملک سعد خدای بخلې صفر غیور ګلفت حسین خورشید او کالام خان اقبال مروت او داسې امان الله ایس ایچ او سے ډیر خلک ماته را یاد شو او زه عباد وزیر ته سلام پیش کوم او چې کوم دې ستا چې کوم خاندان سره تعلق ده چې کوم دې مشران دي هغې ته زه سلام کوم او یو غیرتمند سړی قانون عملداری دې کړی ده ټول قوم درپسې ده او وزیر اعلی صاحب ستا چې کوم دا ایکشن اغوستی دی دې سراسر دا چې کوم دی ناانصافي ده او ستا د خپلې پارټۍ کسان او نور کسان او پوره ولس چې کوم ده ستا د دې ایکشن چې کوم ده دې ته انصاف نه وي او ډېر زیات خلک درنه خفه شوي دي او قانون چې برقرار ساتي نو بیا خپل کسانو باندې قانون عملداری کوه او داسې به نه چلیږي او تحریک انصاف چې کم دی تحریک انصاف نامه چې کم ده تحریک انصاف ساته وزیر اعلی صاحب اوس خلک ډېر هوښیار دي ګوري اوس دروغ رښتیا چې کم دی په سوشل میډیا را دي اوس سرکاري ټلویزیون حکومتي ترجمان کی سیمی سے ختم شوي او فکر او عباد وزیر خلاف چې کم ایکشن اغوستلی شوی دی دا واپس والا عباد وزیر بحال کړي کنی دا چې کوم سوشل سوسایټي والا خلک دی په ټول را میدان ته وځي عباد وزیر سره پورا کام ولاړ ده او مونږ عباد وزیر چې کم کار کړی دی مونږ شاباشي ورکړو ستاینه کړو مونږ ورسره یو ډېره مننه الله پامان کور مودان ګران مینهوالو زما چینل سبسکرایب کړئ چې زما دا میسج چې کم دی کور په کور ورسی او خلکو پر ورسی او چې زه چې تاسو آواز مخکې پر رسم زما چینل ضرور سبسکرایب کړئ الله پامان او کور مودان.